تصمیم د بری لومړی شرط دی. داود خان، سردار محمد داود خان چې په شلمه پیړۍ کې د افغانستان په پیښو باندې کوم اثر کړی، هغه بل افغان نه دی کړی. دی د سردار محمد عزیز خان زوی دی چې په 1909 میلادي، چې برابرېږي د 1283 هجري شمسي کال، په کابل کې په یوه سلطنتي کورنۍ کې زیږیدلی دی. د خپل منځني تحصیلات د کابل په استقلال لیسه کې سرته ورسول او په فرانسه کې یې د کور جوړونې یعنی مهندسۍ درس ولوست او د کابل په حربي ښوونځي کې یې نظامي زده کړې پای ته ورسولې. د 45 کلنۍ کې په رسمي کار پیل وکړ. په 23 کلنۍ کې د فرقه مشر مقام ته ورسید یا ورسول شو. همداراز یې په ځینو نورو ولایتونو کې لکه فراه، کندهار او ننګرهار کې د عسکری قماندان، فرقه مشر، نایب الحکمه، عالی قماندان او د تنظیمۍ د رئیس په حیث دندې ترسره کړي او تر دې وروسته د هیواد د کورنیو چارو د وزیر، د ملي دفاع د وزیر او د صدراعظم په توګه او بالاخره تر 1 کلنۍ وقفې وروسته د افغانستان د لومړني ولسمشر په حیث وځلید. محمد داود خان تر 1940 میلادي کاله پورې د خپل سکتره صدراعظم محمد هاشم خان تر سویرې لاندې کار کاوه. محمد هاشم خان د خپلې واکمنې کورنۍ له هڅ کېدو نه تر 1940 میلادي پورې یعنی 19 کاله د صدراعظمۍ چارې په دغه لوړ اختیار سره اجرا کړې. لکه د افغانستان پاچا چې وي، هغه خپل دغه سکه وراره داود خان ته هم پوره اختیار ورکړی و او ده هم د خپل د تره په شان خپلې دندې په دغسې غوسه توګه اجرا کولې چې د هغه له امله په خلکو کې د لیونی سردار په نامه مشهور شو. له دغسې بې خنډه دولتي واک سره روږدی شو چې له هغه پرته ژوند ورته کیف نه لاره. هغه مهال چې داود خان د لومړي وزیر په توګه وټاکل شو، 14 ورځې وروسته یې خپله کابینه او تګلاره اعلان کړه. د پښتونستان د مسالې حال او اقتصادي وده او پرمختګ او رهبري شوي اقتصادي پلان د ده د صدارت د دورې د تګلارې اصلي ټکي وو. د نغلو اوبو، د برېښنا دستګاه، ماهیپر او د ډرونټې د برېښنا بندونه، د خان آباد، ګلبهار او پلخمري د نساجۍ فابریکې، د سپین زرو شرکت تاسیسات، د غوري او جبل سراج د سیمنټو فابریکې، د بریکټ جوړولو فابریک او د لاسي صنایعو دستګاوې د داود خان د صدارت د دورې بریاوې دي. په همدې شان د بانکونو اساسنامې جوړې شوې، د دولتي املاکو صحیح ثبت شوې. په خصوصي برخه کې پانګه اچونه د حکومت تر مستقیمې رهبرۍ لاندې عملي شوه. 2000 په شاوخوا کې عصري ځمکنۍ لارې بشپړې شوې. د باګرام هوایي ډګر، د کابل او کندهار هوایي ډګرونه، د سالنګ لویه لار، کابل جلال آباد لویه لار د صدارت په دوره کې جوړ شول. د داود خان د صدارت دورې 10 کاله دوام وکړ او د حسن شرق په خبره چې د داود خان په صدارت کې د هغه د قلم مخصوص مدیر و، په افغانستان کې چې هره یوه خښته ایښودل شوې په هغه یې د داود خان د ګوتې نښه وه. په 1983 میلادي، چې برابرېږي د 1240 هجري شمسي کال، د داود خان د صدارت دوره پای ته ورسېده او تر دې وروسته یې د 10 کلو لپاره له حکومتي چارو ګوښه توب اختیار کړ او بالاخره یې په 1922 میلادي کال، چې برابرېږي د 1252 هجري شمسي کال، یې هغه مهال چې محمد ظاهر شاه د درملنې لپاره ایټالیا ته سفر کړی و، کوتتا وکړه او واګې ترلاسه کړ. دغه کوتتا ځاني او مالی زیان نه درلود او پخپله د داود خان په وینا یوه سپینه کوتتا وه. داود خان لومړنۍ وینا چې په حقیقت کې د هغه د حکومت تګلارې جوړوله، په همدغه ورځ د راډیو افغانستان لخوا خپره شوه چې د جمهوري نظام جوړښت، د رښتینولۍ ولسواکي وده، د ملي حاکمیت واکمني، د خلکو د پوره حقونو عملي کول، د بېطرفۍ سیاست، د پښتونستان د مسالې حل او د افغانستان ترقي او پرمختګ د دغه وینا مهم ټکي وو. د ولسمشر داود خان د دې دورې د اصلاحي او سیاسي اقداماتو له لویو کارونو څخه د لویې جرګې جوړول او په 1555 هجري شمسي کال د اساسي قانون تصویب او د ځمکې د مترقي مالي قوانین وو چې د ده د ولسمشرۍ په دوره کې جوړ شول. همداراز د مجرمینو او جنایتکارانو د مهار لپاره د پولي چرخي د زندان جوړول، له جاپان څخه د ټلویزیون د دستګاه پیرل او د هیواد د قانون پوهانو په لاس او د یو شمېر اسلامي هیوادونو لکه مصر، الجزیره او عراق د متخصصینو په همکارۍ د هیواد حقوقي اړیکو د تنظیم په موخه د مدني او جزایي قوانینو جوړول او ځینې نور عمراني کارونه د داود خان د دغې دورې لوی لاسته راوړنې وې. داود خان یو هیواد پاله انسان و. د غوښتل چې خپل هیواد د نړۍ د تمدن له اوسني کاروان سره څنګ پر څنګ روانه کړي او یو داسې انسان و چې له کاره پرته یې په بل څه کې ډېر فکر نه بوخته و. د تفریح او استراحت نه پېژنده. په ورځ کې به یې 14 ساعته کار کوو. د وتلي مورخ پوهان حسن کاکړ په وینا،
محمد داود خان ملي ارمانونه د پاچا امان الله خان ارمانونه او د حکومت د کولو طریقې د امیر عبدالرحمن خان او محمد هاشم خان طریقې ته ورته و. د سردار محمد داود خان د جمهوریت دوره په 1908 میلادي کال چې برابرېږي د 1955 هجري شمسي د غوی په اومه د کمونستان په کودتا سره پای ته ورسېده. سردار داود خان او د هغه کورنۍ د اویاو په شاوخوا کې غړي په جمهوري ارګ کې په داسې حال کې په شهادت ورسول شول چې کمونیستي کودتا چینایانو په ځانګړي ډول داود خان ته څو ځله د او ژوند په همدې خطرناکو شیبو کې د تسلیمېدو وویل. خو د سردار محمد داود خان همدا یوه خبره په خوله وه چې زه مې له خپل الله جل جلاله پرته بل چاته نه تسلیمېږم. د داود خان جسد وروسته له څلورو لسیزو په 2010 میلادي چې برابرېږي د 1998 هجري شمسي کال د ولسمشر حامد کرزي په هدایت د کابل د پلچرخی زندان په څنګ کې د پولیګون په نامه له یو ځای څخه راپیدا او وروسته له پیژندنې د دارلومان د سکاټ د غونډۍ په ساحه کې خاورو ته وسپارل شول او دغه غونډۍ د سردار محمد داود خان په نوم ونومول شوه.